افغان وروره تباد کړم برباد کړم یاره خطر زیاده یاره بس رور و رازه کنه هلا خانه می غرق شو تباه شوما نه تباه کیږي مړا 1 2 4 5 6 او بس داسې خبره ده کنه چې بس کا نور بس کا دا دماغ به مې نور نه خرابه ښه بس کا نور به مې ګوره راته نه بس کا ته زما دا موبایل مې بيسي کې اے ګوره د غل سړی لوري چر چر مانه کې زنانه غونټې شه ته تلامات تر تر وخېږي ماتی کوسکا صبر وکړه کنه یارا ماتی کوسکا اری خانه رورا سملا جماری ماړه یارا مونږه سګلا وادم نه دی کړه تم ورخي جه پدی شګه یارا کوز می دی ګاری خانه رورا سملا نور کارونه د الله پلاس کی دی خو یارا چرته لاله د خزه غم وکړه یارا ماړه ډیر شه خو دی خو څه پسې مرخوم پیمان جبې می پسې شو ان خلې نه غونډې ده نشم یز د کولې نه یار اور نو دا څه خبره ده چې ولې ته نشي ګوره کنه آسان ټکی ها الا بیا وده او امی سی وده او 1 2 3 4 او 6 ده نو الله پاک له بس سوال جواب ورکوي ظالمانو د دې په ځای مونږ او داس وکي د دې په ځای باندې د قران تلاوت وکي سپاره راوالي سبق وي وي ظالمانو د دې دم چورې نه څه مطلب د جوړي او زه د ټیک ټاک رویم وای او زه د ټیک ټاک رویم ته دې چی شي روی د دم چورې روی ها چې اجلاتوب کې ها اجلاتوب کې د دغه ای روی خو په هر زمانه دا یو خبر ته به په دویم پیری درته کومه چې دې بالرانو نه داسې وارو پار خطا که کنه لکه څنګه چې دې انځانو نه وارو پار خطا الکا مړ عارف خان ارور تاسو لنجه ماري مړ ماتی کوسکا صبر وکړه کنه یارا ماتی کوسکا اری خانا رورا سملا جماری ماړه یارا مونږه سګلا وادم نه لې کړه تم ورخي جه پدی شګه یارا کوز می دی ګاری خانا رورا